ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دنیا ته زمونږ د راتګ مقصد هغه د الله سبحانه وتعالى بندگی کول دي. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله ایمانی دی پیدا کړي پیریان او انسانان مگر د خپل بندګۍ لپاره. نو دنیا ته راتلو مقصد هغه د الله سبحانه وتعالى بندگی کول دي، الله راضي کول دي، او د هر مؤمن دغه کوشش دی چې په څه طریقه باندې به زه الله راضي کومه، په څه طریقه باندې به زه جنت ګټمه، په څه طریقه باندې به نیکیانې ګټمه. دغه جدا مسله ده چې بیا اعمال د دې ټولو خلکو یو شان نه دي. څوک پکې تکړه دي ډېر، او څوک کمزوري دي، څوک الله ته مخکې کېدونکي دي، او څوک درمیانه حال کې روان دي، او څوک هغه دي چې هغه شاته پاتې شوي دي والعیاذ بالله. خو مقصد دا دی چې په دې دنیا کې یو مقابله روانه ده. نو دنیا چې ده میدان فسیح للتنافس في الخيرات والطاعات. دنیا دا یو لوی پراخه میدان دی، کولاو میدان دی، غټ میدان دی په نیکیانو کې د مقابلې دپاره. لوی میدان دی. خو بیا دا خبر یاد ساتئ چې دا نیکیانې دا ټول یو مقام کې خو نه دي. نیکیانې دا ټول یو مقام کې خو نه دي چې دا ټولې نیکیانې دي یو شانې. نه نه، نیکیانې دا په ثواب کې، په درجه کې، په مقام کې دا د یو بل نه جدا دي، تفاوت لري په یو بل باندې. د زمانې د لاسه، د زی د لاسه کله لري. لکه اوس زمانې ته وګوره. اوس د رمضان میاشت ده، د رمضان میاشت ده، یو سړی د رمضان په میاشت کې عبادت کوي. نو د رمضان د میاشت دا زمانه چې ده، دا وخت چې ده برکتي دی، دې له الله یو مقام ورکړی دغه وخت له. نو دا بیا د دې نورو نه زیات اجر لري، او زور پکې د دې نورو نیکیانو نه زیات وي. دغه شان که زی ته وګورو، نو مکې مکرمې ته وګوره، حرم ته، مدینې ته وګوره، هلته نیکیانې کول هغه په نسبت د نورو ځایونو نه ډېر زور لري او ډېر زیات دي. اگر که موږ د هغې دغه نشو بیانولی چې بی دومره نیکیانې میلاویږي په یو نیکۍ سره، او دومره اجر میلاویږي، نه. لکه څنګه چې د لمونځونو مبارک کې راغلي چې یو مونځ په 1 لاک دی، یو مونځ په 1000 دی. د نیکیانو مبارک کې موږ دا خبره، عام نور نیکیانو مبارک کې موږ دا خبره نشو کولی، ځکه دې دپاره دلیل پکار دی، او دې دپاره یو ټوس برهان او سلطان پکار دی چې سړي سره دلیل وي چې تا سره څه دلیل دی په دې خبره باندې. دلیل خو نشته چې موږ داسې ووایو چې چا یو روژه ونیوه، د لکه 1000 روژې ونیوې، او چا یو روپۍ صدقه کړه، لکه دی چې 1 لاک روپۍ صدقه کړه. داسې موږ نشو ویلی. ها، خو دا خبره ده، دې کې شک نشته چې هلته د نیکیانو زور دا په نورو ځایونو کې د نیکیانو کولو نه زیات دی. دې کې شک نشته. دا شان کله نه کله د نیکیانو کې داسې نیکیانې چې نورو له فایده پکې ورکوي، او بعض نیکیانې داسې دي چې هغه صرف د انسان سره تعلق ساتي. دا څوک چې کوي دله صرف فایده ورکوي. او کله داسې نیکیانې چې یو سړی وکړي نو نورو ته به کوم فایده اوړي. نو دغه شان په دې نیکۍ کې بیا زور دی. الغرض مقصد زما د خبرې دا و
چې نیکیانې ټول یو شان نه دي. د نیک اعمال د ټول په یو درجه کې نه دي. بعض هغه نیکیانې دي، هغه اعمال دي چې په هغې باندې الله ډېرې نیکیانې ورکوي، بعض هغه دي چې هغې باندې نیکیانې د دغې په نسبت لږې میلاویږي. نو دغه شان بعض اعمال هغه دي او بعض نیکیانې هغه دي چې ته به په قبر کې مړ پروت وي بیا هم تا ته اجر میلاویږي. بعض نیک اعمال هغه دي چې ته به په قبر کې مړ پروت وي، د خاورو لاندې به پروت وي او تا ته اجر میلاویږي. دا زما مقصد و د نیکیانو مبارک، چې ټولې نیکیانې د یو شان دي. بعض نیکیانې داسې دي، نیک اعمال یادوم، یو سړی د نیک عمل وکړو مړ شو، بس خبره ختمه شو. هغه عمل چې څه دته اجر میلاوېدو هغه ورته په دنیا کې میلاو شو، د مرګ نه بعد بیا څه نشته. او بعض نیک اعمال هغه دي چې ته به په قبر کې پروت یې او تا پسې بیا میټر سټارټ او په تا پسې به بیا هم د اعمالو هغه اجر هغه تا پسې در روان. ټول خلک لګیا دي بس د الله سره یو تجارت روان دی، او مؤمن له پکار دی چې د الله سره په دې تجارت کې دلچسپي ساتي، او چې څومره محنت کولی شي، څومره کوشش کولی شي چې هغه وکړي، او د ځان دپاره د هغه نیکیانې او هغه نیک اعمال غوره کړي چې زیات نه زیاته فایده پکې. نو څومره چې د ده نیکیانې ډېرېږي دومره د درجې اوچتېږي، دومره دی الله ته نږدې کېږي. یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث شته او ښه معروف حدیث دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کل الناس یغدو فبائع النفس فمعتقها او موبقها. سحر چې ټول خلک راپاسي کنه نو خپل نفس خرڅوي. څوک یې داسې کي چې خرڅ کي په دنیا باندې، هغه دنیا واخلي، نیکیانې پرېږدي، دین پرېږدي، نه خپل نفس تباه کړي. او څوک داسې وکړي، داسې محنت وکړي چې هغه خپل نفس او ځان د اور نه آزاد کړي. خو دوه قسمه خلک دي، درې مې نشته. یا هغه خلک دي چې خپل نفس یې تباه کړی دی، او یا هغه خلک دي چې خپل نفس یې د اور نه آزاد کړی. اوس ته دا سوچ وکړې چې ته به کوم وکړې. هر سهار چې موږ راپاسو موږ یو تجارت کوو، یا د خپل نفس آزاد که د جهنم نه، تا ته اختیار دی، او یا د خپل نفس هلاک کولی شي په ګناهونو کې او د الله په نافرمانۍ کې، او لار په جهنم والعیاذ بالله روانولی شي. دا اختیار تا ته دی. وهدیناه النجدین، قرآن کې الله وایي ما انسان ته دوه لارې ښوولي دي، دوه لارې ما انسان ته ښوولي، او د مرضي الله موږ له اختیار او مشیت را کړی دی چې هغه د الله د اختیار او د مشیت نه لاندې موږ مجبوره نه یو. ګورئ، مجبوره معنی دی چې الله په موږ باندې په زور دا کارونه نه کوي، بلکې الله سبحانه وتعالی موږ له عقل را کړی دی، موږ له اختیار را کړی دی، پیغمبران را لېږلي دي، کتابونه را لېږلي دي. د جهنم لار واضحه ده، د جنت لار واضحه ده. حدیث د نعمان بن بشیر رضی الله عنه مخکې ورځو کې موږ په دغه کې وي په 40 النوویه څلوېښت حدیثونو کې الحلال بین والحرام بین. حلال واضحه دي او حرام واضحه دي. هر څه الحمدلله الله واضحه کړي. دې لپاره پیغمبران ولري د کتابونه ولري، خو دغه د وضاحت لپاره بیا د هغه پیغمبرانو نه بعد هغه سلسله الحمدلله علما هغه ذمهواري لګیا دي ادا کوي، نو هغه سلسله روانه ده، جاري او ساري ده. نو اختیار مقصد زما د خبرې ده چې اختیار تا ته دی چې ته هر څه کې د خپل نفس که هلاکې او که د خپل نفس د جهنم نه آزاد دی. لکه څنګه چې موږ دا وایو ګوره که دنیا کې ما ډوډۍ ونه خوړه او ما دنیا ونه ګټله او ما رزق ونه ګټو او ما مزدوري ونه کړه او ما په دنیا پسې منډې ونه وړه، زه به مړ شم. دغه سوچ دی او دغه یو منډه ده. ټول د خېټې غم او سوچ او فکر دی چې زه چېرته مړ نه شم او زما بچي د لوږې نه مړه نه شي او زما بدن کمزوری نه شي او زما دنیا ګډه وډه نه شي. دغه شان سوچ د دین په کار دی چې کله تا دا نیکیانې پرېښودې، تا دا دینداري پرېښوده، تا دا نیک عمل پرېښودو، نو ستا غار سلا ختم شو. خسر الدنیا والآخره. یو سړی دی روټۍ ورته میلاو نه شوه، ویې نه خوړه، زیات نه زیات به څه وشي؟ بیمار به شي، د هغې نه زیاته څه به شي؟ مړ به شي که نه، خبره ختمه شوه. خو چې یو سړي دین پرېښودو که نه، د هر څه لاړو ته برباد شو او د ملا تیرې مات شو. دنیا یې مو بایلله، آخرت یې مو